په افغانستان کې د اوږد واټن ویشتونکو توغندیو د بریالي ترمیم خبر خپور شوی. بلخوا آریانا افغان هوایي شرکت له ترکیې او سربیا څخه د بوینګ الوتکو انجنونه اخیستي او افغانستان ته را رسیدلي دي. بشپړ جزئیات په ویډیو کې تر پایه وګورئ. پاتمنو لیدونکو ستړي مه شئ. د اوږد واټن ویشتونکو توغندیو د بریالي ترمیم خبر لرو، خو پیل افغانستان ته د بوینګ الوتکو د انجنونو پر رسیدو کوو. آریانا پورته کیږي، آریانا به ځلیږي. آریانا افغان هوایي شرکت د 4.7 میلیونه ډالرو په ارزښت د بوینګ الوتکو 2 انجنې له سربیا او ترکیې څخه اخیستې وې. د ترکیش کارګو پر وسیله کابل ته راورسېدې. د دغو انجنونو په فعالیت سره به د آریانا د الوتنو وړتیا لوړه، تخنیکی ځنډ او خنډ به راکم او د کورنیو او نړیوالو الوتنو مهالویش به لا پیاوړی او منظم شي. د 205 قلی اردو تخنیکی ټیم 9 هغه توغندي ترمیم کړي دي چې تر 30 کیلومترو پورې د هدف ویشتلو وړتیا لري. یا توغندي د افغان متخصصانو لخوا بیرته فعال شوي او د پوځ د تخنیکی ظرفیتونو د پیاوړتیا یوه بیلګه بلل کیږي. چارواکي وایي دا ترمیمي پروسه د داخلي امکاناتو په مرسته بشپړه شوې چې له امله یې د تجهیزاتو په برخه کې پر ځان بسیاوالي ته یو بل ګام اخیستل شوی دی. د قلی اردو مسؤلانو زیاته کړې چې د نظامی تجهیزاتو ترمیم او فعاله ساتنه د دفاعي ځواکونو د تقویې یوه مهمه برخه ده او دا لړۍ به دوام ومومي. درنو لیدونکو له ملتیا مو